اوس ګلابه د نن ټاپک چې دا water is universal solvent. اوس universal تاسو ته پته ده چې universal څه معنی کوي. universe نو مطلب د کائنات، یعنی چې یو شای ډیر زیات وسیع فائدہ لري یا ډیر غټ په پیمانه باندې دی پلاو شوی دی. universal مطلب دا دا چې واټر چې یونیورسل مطلب دا چې هر یو شای دې چې حل کېږي میکسیمم 99% لیس آر مور 90% 70%. دلته مطلب کتاب دا وایي چې ډېر زیات شیان حل کېږي. واټ از ا کامن سالوینټ؟ واټر چې دا یو کامن سالوینټ ده چې زیاتره موږ په کورو چې هاسپټلز انډسټریز کارخانو چې اور دین علاوہ مختلف جانوں سے واٹر استعمال ہے. The most valuable property of water is its ability to dissolve more substances than any other liquid. یعنی جو چور liquid دی کنا اگے نا لکه زه بتاو شو مثال طور پہ پیٹرول دا، ڈیزل دا، ہنی دا، شہد کے دین علاوہ نور سی liquid دی، دودھ، لسی وغیرہ د دې په نسبت باندې یعنی دوی په مقابله شي د دغه په مقابله چې واټر دا صلاحیت چې د ډیر زیات شیان چې کوي حل کوي. د ابیلیټي یعنی زیاته ده د مختلفو شیانو حل کولو. A solution in which water is used as solvent is known as an aqueous solution. هغه solution چې په هغه کې واټر solvent په تور باندې استعمال شوی وي هغه سولوشن ته موږ ایکوا سولوشن وایو. ایکوا وایي واټر ته. مثال در کوي هغه سولوشنز چې هغه چې واټر از سالوینټ استعمال شوی ده هغه چې شوګر سولوشن چې هغه ته موږ شربت عموما کورو چې استعمالو شربت چې د چینی ول، سالت سولوشن هغه سولوشن چې هغه چې مالګه موږ حل کړي، and mineral water دا نیسلے واټر دا وغیرہ منرل واټر سی دا ټول ایکو سولوشنز دي. یعنی دغه چې واټر چې دا ایز ا سالوینټ یوز شوی دا. یعنی یوز سم ادر ایگزامپلز اف ایکو سولوشن وای تاسو چې مستعد نور سولوشنز چې باغی چې واټر استعمال شوی دی ایز ا سالوینټ هغه تاسو ماته ایگزامپلز راکوای سو.